غریب سوک دے لاچار سوک دے بیوس سوک دے صحابو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درہم و دنانیر چی ورسر نہیں نو منگ ورطا مفلس ویو نبی علیہ السلام فرمائلنا نئے پوشی مفلس آگا دے چه موزشتے قبول شوے حجشتے قبول شوے روجشتے قبول شوے زکاتشتے تلاوتنا ذکرنا عبادات ٹولشتا دے قبول شوے دی قیامت تے راوڑی دی اول خمانگ نیکی نکو کہ کونو اوڑل گران دی قرآن کریم چه ذکر کئی من جا بالحسنتی فلہو عشر امثالها من جا بالحسنتی سوک چپنے کئی راغے دانی کی زان سرائی راوڑلا لیکن لوے نقطہ دا دننا سوک چراغے پنے کئی کول خوار سوک نے کیا نہیں کئی خوڑل ارچا سر نہیں چیزینو خالی لازی کئی ارسو سوک ریال کئی سوک سل کئی نیکی نو سوک سل کئی لکاو خیراتو کی ٹول ریائی ثوابو نشی نیکی خو کرده پا طریقه دا نبی ندا کڑی یو نڑا زان سرق آخوا قرآن وی من جا بالحسنتی فلہو عشر امثالها سوک چپنے کئی راغے دلد یوینے کئی لسدو چند دی بلزے وی وسو دی بلزے وی چال چالا ورکی نو بی حساب ورکی حساب نشتے بیاد رونو دا اللہ رب العزت مہربانی سمرہ زیادہ دا نیک ارادو کا ارادہ دے اکڑا وہ نشوہ درنا نیکی وہ لکلشوہ شوی ندا ارادہ سرا وہ لکلشوہ تا دا گناہ ارادہ اکڑا گناہ وہ نش درنا او ارادہ دکڑے وا وہ نش درنا پوشوی یو نیکی دی وہ لکلشوہ زہ و بھئی اللہ تعالیٰ دا دی بخلو سبانا عذر لٹی زماستا خو منگ اللہ تیارا می کڑی دی بس دا ناڑا ما خلقو شانتی بس تیار نہیں نو پوش نیکی را دا دی اکڑا و دکڑا یو پا لسو یو پا وسوا او دیغین امزیاتا بغیر حساب بی حسابا اجرنوم اللہ ورکی قیامت کے لئے اسڑی حساب بپیشی فرشتے با عمل نامہ روڑی اے اللہ دا بند دے دادا مالکڑی دی اللہ بوئی دادا نے کہتا نلری کہے فرشتے با ہوئی اے اللہ اندراج دی کتاب کے دی عمل نامہ کے اندراج صحیح دے بند چسکڑی دی نو آگا منگ لکلی دی اللہ وہ فرمائی اندراج صحیح دے لیکن دادا اعمال تے نلری کئی دادا دی لکڑیو چما تخلق خسڑے ہوئی او دا تخلق خسڑے ویل دی اگا شاید دا پپلاو کی پاتی جولائی کی پاتی نشد ننن من کونا ککو ریالا چمنگ تخلق خسڑے ہوئی او دا منافقانو نخدا چه عمل کئی لپارا در ریا کئی چه ما تخلق خسڑے ہوئی نو ٹول اعمال نن دور کی غلط تی رخل کو ہر سوک دخپل عمل ایک سرپ قرآن کریم و باسے بس چه پا قرآن کریم و مکسر وقت کلا ستاد عمل کے سوک کمے دے دا حضرت پا طریقی دے کا نہ دے ستاد عقیدہ دا حضرت پا طریقی دایا نہ دا خدای قانونی منی یا نہ منی ستا تاجری دکانداری ستا دا دکانداری دا شریعت مطابق دا یا نہ دا دا سو گوری ایدا سورت مخ کی پیخور کے دا پایو یو کارخانہ نیول دا آغا مشینی ورطا چور تک اور بھئی تا خود دیکھی آغا زہر اغا کیمیکل چولی دی چا آغا دا لاش بچاو لپا لاش بنے اچھی چا دا لاش اونا سوزی خراب نشی
پای جوړي نو ته لږه گزاره کوه دود پتی جوړ کا لکه دود پتی دغه د چا د 15 انچه پیپ لګېدل نه چې په زرګونو خلک درز اسکي او خټه چې او خټه نه ده پکې ګند دی نه دومره د میخو پی خدای لحاظ وکړه ځان دې تباه چې دغه کیمیکل ته اوس کې پوه شوې تجربه وکړه 10 منټه وروستو ته اوس کا 10 منټه وروستو چې بالکل اوښ معده دي نو جدا سوال دی که د انسان معده وي نو سوځي به بوج بشي در باندې دا ولې دا کار کیږي ملاوټ ولې کیږي دکاندار کسولی د چت بره ختلی دی 2 بوجۍ بره خېجولی دي دواړه د چایو بوجۍ دي دا غټې 2.5 منه بوجۍ د سوتلی والا بل پې راوخوت وې داسې دي وې دې نه بغیر نه کیږي روزي ګټو دا موزي روزي ګټي دا یو ګنده چې دی یو ورسه ګزاره به دا یو ځای کوي تلی بیا خلک بلی دی به وخوري جنت کې پلی سړه خدای ته وګوره نشي خوړی پلار یې نشي خوړی تلی نشي دکاندارو تلاوت یې کو داسې تلاوت یې کو مې دا ته څه چل کوې وی چل کوم تلاوت کوم که نه مې ښه کوم ځای تلاوت کوې وی دا میدامل ظالمه دال والا ستا باره کې دا صورت دی قرآن کې زما باره کې څنګه دی میں اللہ فرمائی ویل للمطففین تباہ دے کم تلن کے الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون اگا چر خلقو نکلا اخلی نو پورا شے اخلی و اذا کالوهم او وزنهم یخسرون بیا کله چې دوی لنا پور کوي یا تول ور کوي گاکلا یخسرون تاوان ور کوي اجی دی وینو مولا دی وینو قاضی سیب دی گاک نہ پورا اخلی دیغاننا غلط شے ور کوي دیغاننا ملاوٹ والا شے ور کوي سیمٹ تو وہ تلا بازی 45 کی دوی دلته نه ملته وي هغه سړی چې کم جوړی هلته کې کارخانې ته وي 45 کیلو ماله چې کم ټرک لالیږي نو 45 کیلو والا راولیږه تا تلیل دي چرته اوس به دې خیال شي ته چې کم آبادي له سیمټ اخلي هغه یوه تروړه اوتله اوړو والا د دې ځای نه وایي 38 کیلو 37 کیلو برتی وکړه نو ټرک راولیږه ټول به نه یې رڼو بعضې شته چینی وګوره نو 37 نو یا 36 کې 47